نری باران دی وای پاس فلوړې ورې وینې موسم خو شایسته دی په شایسته موسم کې بالکل چې دی هغه شک نشه کنه ها بالکل زبردست موسم دی د باندې نو انجوای کی وای چې څوک پاریغه بلار چې په پکنیک چکرونه وای مثال په زول خرچې مکو چکر وای شته پکنیک جوړ شته پکنیک جوړ کی په زول خرچې کوم نه کو یار په زول خرچې به مثال یو دی ډیر خلک چې هله د دې سه پور ک در زبلار چې په پکنیک دانه سبا ماول دا کوښنیان کم ځوانان چې دی د مور سه پیسې پور ک دانډواله سره پور ک بیا دی غلا کوم مثال دی دندې پکې نو بیا دی بلار چې په پکنیک نو دې پکنیک خوند سواخ سبا پورې وړې ورته ولاړې بیا نه ور سره نو دا ترامو کوي وای کور ماول حساب کتاب پلار ورونه خاندان ته وګوري دا تر چمنه مکو بالکل ګران اوردم کې خلاوا از مرش کم سیل لګې د لری د سیل په ولا به زاد درته وایم چې سیل کم سلسله شي دا وخت صرف آر جی غمی د بلوچستان هیرو د بلوچستان شاهرخ خان د بلوچستان سٹار بالکل سلام دی جی ورته ور د غمی جان پر دکان لګیدل دی غمی کرا کری سنټر اور دیس خلاوه جلاد خان شاپینګ سنټر د سر نور تقریبا په دا ورځ دوی کړه ګور ځای وسه دی هغه نور ختم شو بل یو زینا سټیک دی دغه وسه چې دی هغه تاسو بالکل کولای سي اور بیا هم که څه معلومات کسم جان سره اخلي 0300 اته دی شنه نیو اته سو اته اته دا ورځ ویله تاسو ورتللی سي بالکل وسه اجازه تاسو ورتللی سي خپل سیل چې دی هغه د دې څخه پیدا واخی امارا شاپینګ سنټر مدینه مارکیټ نوې کلی اول سټاپ یو ورځ دی بالکل دله ورسی الاګول شاپینګ سنټر علمو چوکټه دله ورسی یو ورځ دی جلات خان لورتلل چې روجې پرې به ان شاء الله د سره وي اور د اس خلاوه په اجیاسن شاپینګ سنټر کې جانان شاپینګ سنټر رسانی کلی هزارګنجی دلورتلای سي اور د اس خلاوه دغه خلاوه جی بل به تاسو زهری ټون 1000 گنجی له تاسو ورځي سناوله شاپینګ سنټر زهری ټون 1000 گنجی اور غمی جان یو زل بیا دا وانج د بلوچستان هیرو د بلوچستان سٹار غمی جان جان غمی جان بالکل د غمی کرکری سنټر د لورتلای سي اور سیل لګیدل داوود اند یعقوب خوشحال ور د لورتلای سي جلیل شاپینګ سنټر کوم ځای پښتون آباد پښتون آباد بالکل پښتون آباد نو پښتون آباد لکی اغه جلیل شاپینګ د ملزو مسجد مخامخ د لورتلای سي اور دیس خلاوه کوټه شاپینګ بوسامندی دالت ورتللی سي حسین اوان اور شیرجان سټاپ باندې محمود خان شاپینګ سنټر د لورتلای سي اور دیس خلاوه په علاکو کې بس ختم دی علاکو له مور دی علاکو تقریبا مش ختم کې هغه سیل د نورمال معلومات لپاره قاسم جان نمبر 0300 ولس اته دیر ننوي اته سو اته اته 0311 38 99 888 نو قاسم جان ستاسو څنګه خوښ دی بالکل مسجد کشورکا سلام حبيبي ویلکم ټو کوټا زرالم نیلو فرادو زیمن ساور ادو زیو جمیله ته څنګه په دایخ کی اور موسم څنګه شایسته خوندور موسم دی بالکل شدی فټ فارتي په ویډیو کې دا ښکاری فټ فارتي او فټ فارتي بالکل سلام جمیله زما روزید روزدین دی که سیست روزید روزی زرمینا را که چیش دی خبرال خوشحال ده واسه کوری مدن ارچه چکاری دی خو گڑوڑ دی کور دی ودن منم جمیل سیف جان سون خوف لیک اره زجی که دیوانگی اره نوس دا زچی رو پیدا که با دا سیف جان چکم سون دی برال جی و بگورو بیا هایشن خالی یم جمیل ز هایشن خالی جمیل خان زیم زما اول مسج دی زل لیلا یم دا شنس تونس اوریدم ته سلام علیکم سلام جی سلام ټونیم نوالته وستا پروگرام ډیر خوند کوي وستا پروگرام لږ ډیر ک زیمه زیبا ارمانی زیبا ان شاء الله که خدای کړو ما درته وځه اختر بعد نیمه غنټه بل چې دی غزا ته ومه ټیک ټیک خدای کړو اور دیس خلاوه ان لو فراد زیوا وي عاشق مکمل دي چې جاړي باران پکانو باندې څه اثر کوي نه واو جی سلامونه وایم قاسم ته وای یخ دی ک ګرمه ده زیمه زیبا ارمانی مش په سیوي کني مش په کوټه کې موسم برابر دی ش موسم دی ما درته ول شخون کی نو کدا وا ور سره بیا بنو ډیر واو جی او بیا وای سلامونه ازاری و شو ته ویلکم ازاری یخ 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 سلامونه ازاری شو شایسته سلام بسیر تنها امان لا چک زت زنه زول مرالن جان نه یو کلی کوڅه خواله وعلیکم السلام ویلکم ویلکم یو تل بیا سپیشل ثانکس چې کوم د برای دعوت شتاو کی یا چې کوم تاسو مج چې کوم از مش
کم دعوت زما او د قاسم جان اور د بلوچستان سٹار د بلوچستان هیرو آر جی غمی جان لپاره وکي دا ډیر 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 مننه ډیر ډیر مننه ډیر ډیر مننه سری اور د څخه علاوه د نور معلومات لپاره قاسم جان نمبر شم 0 3 9 8 7 8 0 3 11 38 99 88 خپل مکمل معلومات چې دغه پر دې باندې خپل سي اور بیا وای وای د ټول کور بلا دی واخلم د ټول کور بلا دی واخلم یار چستا غون جانان لوی ونه زنه زغلی مره لم جهان مننه جی اور سلامونه ګلسانی څنګه یاست سلامونه ګلسانی څنګه یاست اور سلام دلنشی سایما مریم حیا نور جکی رغدیته زوی زل بیا را لم ز زهره تنهایم نو خوشاله اوس جی اور مش زهره الا ډیر زیاته خوشحالی در اور الله دې خوشاله لره هر غم دې الله په خوشحالي در بدل کی هر ستړي هر استماني ټول مسلمانانو الله چې دې هغه په خوشحالي در بدل کی نو قاسم خان میډیکل سنټر مهروي ډاکټر ارمانیه خان کاکړ او ډاکټر مزدفه خان کاکړ چې دغه موجوده دي هر سهار د لسیم یو ورس بجو څخه واخه بیا د ماجګر تر 15 بجو پرې به ان شاء الله موجوده وي بالکل تاسو راتللې سي اور 15 سور پی د لویانو علاج اور د مشمال علاج په 3 سور پی د خلکو په خبرو مزه ول خلک د هر سهار سوای جانان خپل کار کو خپل بکوم نو خپل کار چې دغه بکو د خلکو په خبرو به وژنه نس څوک بد سوای څوک بد سوای ول څوک به مشه یادې څوک بد یادې خبر ال چر څنګه څوک یادې دغه مننه نفرت کې نفرت ولا مننه مینه کې او بیا مننه جی نو تاسو کولای سي جی قاسم میډیکل سنټر لراسي اریانا هوټل پښتون باغ چې کم د جلال خان شاپینګ سنټر په څنګ کې دی بالکل تاسو راتللی شئ تاسو را قاسم ها بالکل نو ټیمنګم لاړې زب خدای په معنی خمه ویډیو بندوم او بالکل د سیل فائدہ واخی دا ورځ دوی به بس بیا بیرته بندیږي نو بیا و بیرته غا ترتیب روان لکه په خواچ روانو نو سیل څه فائدہ واخی د میډیکل څه فائدہ واخی ان شاء الله نو الله حافظ بای بای مل مم ناستی نو بار بار رنگونه دی نو ته به ورکه کش بش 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 انا دی ول یخ لگی بعدونه نو غنه سوري لکه نو اول د یوټیوب له خوا بای بای اور ان شاء الله یوټیوب چینل به سبسکرایب کی اور مختبه ویډیو غانه وګوري خلکو سره به شیر کی چا پروگرام نی اور دلی هغه په یوټیوب چینل وکړه اوکی جی مننه کور ودان الله حافظ ټاټا بای بای